من خورورا و پیزاگرد پارک یو او دا ټنګره خو اسټیټ ټنګر کړی امر جوړ دا غداغه ده برات تخیل تک نه ښه الله دا قدرت نه یاله یا زما دا دعا دا دا په ځای سره و بیا زما دا دعا الله تا او شتا وی غدا مې پل دا خوشاله و دې شرنګ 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 او شرنګ دا ګورو دې شرنګ شرنګ الله یلک یلک توپا او تاو شتا غدا مې پل دا خوشاله دې شرنګ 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 او شرنګ دې دا ګونګرو دې شرنګ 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 او شرنګ دې دا ګونګرو او تاو شتا وې ګدا مې پل دا خوشاله دې شرنګ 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 او شرنګ دې دا ګونګرو دې شرنګ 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 او شرنګ دې دا ګونګرو او تاو شتا وې ګدا مې پل دا خوشاله دې شرنګ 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 او شرنګ دې دا ګونګرو